السلام علیکم څنګه دي تاسو ته پته ده فاینلی شپږ کاله بعد زموږ سره د پای کوین لیسټینګ وشو په 2025 کې او دغسې د خپل سټارټینګ اخیستی و د 2019 نه د پای کوین ذکر زه اکثر په ویډیو کې کوم د هغه مین وجه ده چې اکثر زموږ سره پای کوین خلکو سکیم ګڼو ویل پای کوین سکیم دی دغسې ډیټا لیکوي دغسې څه کوي څه کوي خو بهرحال موږ د خپل ځان وپوښتو چې پای کوین سکیم دی که څه دی دغسې پای کوین زموږ سره په $2 کې لیست شو او ډېر ښه مارکیټ کیپټلایزیشن یې وکړو تقریبا په د دنیا په دویم نمبر باندې هولډر کوین زموږ سره رالو او $700 میلیون یې زموږ سره مارکیټ کیپټلایز کړو نو دغسې زموږ سره بلاشه پروجیکټس دي په کوم کې چې تاسو فری په یو کلیک سره دغسې خپل ارنینګ یقیني جوړولی شئ دغسې بیا یو څه موده پس د ده زموږ سره په ایکسچینج کې لیسټینګ کېږي او بیا ترې مونږ ته خپل ارنینګ جنریټ کوو نو دا ارنینګ دغسې فری دا ولې ورکوي د دې مین وجه دا ده د دې کرپټو کرنسۍ چې کوم فاونډرز دي د هغه په $بلیون خلکو ته فری ورکوي ریسنټلی زموږ سره په 2024 کې $15 بلیون زموږ سره ایرډراپ خلکو ته ورکړی شوي دي دا ولې ورکړی شوي دي د دې لپاره چې دا خلک کرپټو کرنسۍ ته راشي د دې لپاره چې دا خلک کرپټو کرنسۍ ته اټریکټ کړي او خلک د کرپټو کرنسۍ په پیور کې شي نو دغسې دوی خپل په میلیون په بلیونز آف ډالرز خلکو ته فری ورکوي او دغسې کرپټو کرنسۍ ته اټریکټ کوي نو زموږ سره دغسې بلاشه پروجیکټ دي روبي نیټورک مې خپل ورک کوي دغسې زموږ سره بي نیټورک دی ایل چین والټ دی بلا شیان دي خو موږ به تاسو ته یو سټپ بای سټپ ایکسپلین کوو نن مې تاسو ته راوړی دی بي نیټورک په بي نیټورک کې به موږ اکاونټ څنګه جوړو مایننګ به څنګه کوو KYC به څنګه کوو دا ټول به زه تاسو سره سټپ بای سټپ په ډیټیل سره ایکسپلین کوم د موبایل سکرین طرف ته ځو د ټول نه مخکې به مونږه پلی سټور ته لاړ شو هلته کې به سرچ کړو بي نیټورک زما سره الریډي انسټال دی تاسو مې انسټال کړئ and then play بیا ستاسو سره دوه اپشن دي ساین اپ او ساین ان په ساین ان باندې به کلیک کړئ دغسې بیا مختلف اپشنز دي تاسو چې د څه سره هم دا ساین ان کول غواړئ نو کنټینیو ویت ګوګل بیا چې ستاسو کوم اکاونټ دي په هغه سره تاسو دا کنیکټ کولی شئ او دغسې انویټیشن کوډ دی که ستاسو ملګری وي څوک وي هغه نه انوایټ کوئ ګنې زما کوډ ورکړئ تاسو د انویټیشن کوډ او دغسې ستاسو اکاونټ جوړ شو په بي نیټورک کې بیا دغسې په 23 غنټو کې یو ځل تاسو دې له کلیک ورکوئ او دغسې ستاسو چې کوم مایننګ دی هغه به کاونټ کېږي هر 24 غنټې بعد او دغسې تاسو به ټوکن ان کوئ بیا یو سم خاص موده پس په د لیسټینګ کېږي نو ستاسو نه پیسې ځي جسټ ون کلیک دی په ورځ کې ورځئ یو کلیک ورکوئ او خپل مایننګ شروع کړئ په دغسې پروجیکټس مه مس کوئ موقع مه مس کوئ او د دې به تاسو ډېر ښه ریټرن بیا وینئ